السلام علیکم په خیر رالی ټیسټ لورز پښتون چینل ته د پښتنو چینل دا نن زموږ ریسپی د پشاوری نمکین ریسپی دا اصل ریسپی به تاسو ته نن در کوم چې ډیره ایزی او ډیره خوندوره ډیره مزیدار ریسپی دا نو راځي چې ریسپی سٹارټ کو ټول نه پهله چې د ما غوخه واغستله غوخه چې دا هغه د چربي ولا غوخه د چربي هم د پکې او چکا چې کومه مزیدار غوخه هغه هم د پکې یو ټیبل سپون ما جینجر گارلیک پیسټ وچولو یعنی کې د اوږې او د ادرک پیسټ او نیمه چمچه چې دی ما مالګه واچوله اوبه مې ښه مزیدارې زیاتې پکې واچولې دا ما پریشر کوکر کې بند کړلو تقریبا 20-25 منټ به دا پریشر کې وي دلته ما یو بیل فرای پین کې غوړي واغستل نیمه پیاله هغې ته ما یو پیاز چې دی مې ګرایند کړلو او ګرایند پیاز چې دی هغه به اوس موږ پکې فرای کوو لږ شانتې بیا به مخکې سټیپس ته ځو خو تاسو د دې خیال کوئ چې پیاز چې دی هغه چې ډېر زیات نه سخت نشي ډېر زیات اوور کوک یې نه کوي بس چې غوړي سم پرې راوځي نو بس تاسو پوه شئ چې ستاسو پیاز چې دی مکمل فرای شو دا دلته تاسو کتلی شئ چې دا فرای شو غوړي پرېښودل نو اوس دلته چې دی زه یو چمچه جینجر ګارلیک پیسټ ایډ کوم دا به موږ ښه مزیدار پکې فرای کوو نو هغې نه پس چې دی تاسو داسې هم کولی شئ چې کله پیاز ګرایند کوئ نو هغې سره تاسو شنه مرچه کې ګرایند کوئ او که تاسو زما په شانتې بیل هم ګرایند کولی شئ په دې ټایم کې بس بیا ایډ کوئ او داسې یو 2 منټه یې پکې پاخه کوئ چې غوړي راوځي نو بس فلیم بند کوئ چې کله غوښه نرمه شي ښه مزیداره بیا به موږ دې ته بیا غوښه اچوو تاسو ما د کوم ځای نه واچ کوئ ما ته تاسو خپل لوکیشن وښایئ په کمنټ سیکشن کې چې زه بیا تاسو ته تھینک یو ویلی شم د نن ویډیو تھینک یو چې دی هغه 3 کسانو ته ځي پیله نمبر باندې دی ټیک ورلډ چې دی کشمیر نه جموں کشمیر نه مونږ واچ کوي تھینک یو سو مچ فار واچینګ بیا په سیکنډ نمبر چې دی سینګار فرام کراچي تھینک یو سو مچ سینګار بیا په دریم نمبر چې دی هغه د نیو نام یې دی د اکاونټ ما ته نشته پته تاسو خپل نامه بسئ تھینک یو سو مچ فار واچینګ می سوات نه هغه مونږ واچ کوي تاسو هم داسې ما ته خپل لوکیشن ووایئ چې تاسو ما کوم ځای نه واچ کوئ دلته ما چې غوښه ده هغه ښه مزیداره نرمه شوله غوړۍ کې مې واچوله دا به مونږ داسې یو 5 منټ چې دی دا به مونږ مزیداره شانتې فرای کړو نو هغې نه پس چې دی چې کومه یخني پاتې شوې ده هغه یخني به مونږ چې دی د غوښې ته واچو دا به پهله مونږ تیز فلیم به آن کو تیز اور به پسې بل کو چې کله دا په خوټ کېدو شي بیا به تقریبا رونه لږ شانتې زیات اور چې داسې میډیم اور چې هغې باندې بیا تاسو دا د پخ کوئ چې ښه مزیداره په دمه باندې پخه شي بیا چې کله دی باندې خپل غوړي راوځي چې څومره غوړي تاسو اچولي د به ښه مزیدار پرې راوځي نو تاسو بیا پوه شئ چې زموږ نمکین چې دی هغه تیار شو خو د دې یو ټریک دا هم دی چې تاسو چې دی دا چې پخوئ بیا په کم اور باندې پخوئ چې دا د ټیسټ چې کوم دی هغه مزیدار راځي دلته ما چې واچول لږ شانتې د ادرک مې واچولو له یو څو نیمبو ټوکړې مې واچولې او لږ شانتې چې دی زه به اوس دغه مکس کم خو دلته تاسو د یو دې خبرې به تاسو خیال کوئ چې تاسو نیمبو کله ایډ کوئ نو تاسو به ډېر زیات مکسینګ نه کوئ او ډېر زیات به دا مزید نور نه پخوئ ځکه چې د نیمبو چھلکې یو عجیبه شانتې ټیسټ بیا پکې راشي چې هغه بیا خوند نه کوي سخت غوندې ټیسټ پکې راځي نو تاسو د دې سیز سره خیال کوئ دلته زموږ نمکین چې دی هغه بالکل تیار شولو تاسو که ریسپي خوښه شوی وي تاسو په دې چینل باندې نوی یا د چینل سبسکرایب کړی نه تاسو نو چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کړئ ویډیو مې خوښه شوی ویډیو لایک کړئ تھینک یو سو مچ فار واچینګ اوس ماته د بلې ویډیو پورې اجازت راکړئ چې زه بله مزیداره شانتې ویډیو جوړه کړم د ستاسو دپاره د الله په امان الله حافظ